عبدالصمد خان اپریدی د عبدالصمد خان اپریدی په اړه اغلی صفیه حلیم داسې کښلی دي: د پښتونخوا ځوانان به د هند ته د کاروبار او جنګي خدمتونو لپاره ورتلل. په 1919 کې کشمیر د افغان بارکزو ټبر نه د سیکانو لاس ته ورغی چې شاوخوا 8 کاله ورسره وو. بیا د دې ځای ډوګره کام د سیکانو نه خپلواکه شول او د کشمیر نورو سیمو په نیولو یې لاس پورې کړ. د دې لپاره د ډوګره مهاراجا رمبیر سینګ تکړه ځوانان د پوځ لپاره په کار وو. په 1955 کې د ملک دین خیل اپریدو او د صمد خان د خپلې کورنۍ سره د تیرانه کشمیر ته کډه وکړه او د جمون په ادهمپور کې بټیل بالیا کې میشت شو. ښایي د ده سره نور اپریدی هم لو چې پوځ کې ځان شامل کړو. په لږه موده کې عبدالصمد خان د خپل پوځي صلاحیت له کبله د ډوګره پوځ قومندان شو. په 1963 کې د اپریدو لښکر په ګلګیت حمله وکړه او د یاسین سیمه یې ونیوله. د دې بری په انعام کې اپریدو ته جاګیر او نور امتیازات ورکړل شول او ټول په کوټلی باغ کې میشت شول. عبدالصمد خان په خپل مسلک کې نور هم پر وړاندې لاړو او د جنرال په عهده ورسېدو. هغه ته په کپواړه، اجبال او د ادمپور بټیل بالیا کې نور ځمکې هم ورکړې. د عبدالصمد خان څلور زامن د کشمیر په پوځ کې شامل شول. د ده مشر زوی سمندر خان وروسته د انګریزانو سره د میجر جنرال په عهده تقاعد وکړ. دویم زوی رحمت الله خان تر 1944 پورې برطانوي فوج کې بریګیډیر و. رحمت الله خان د څلور مېرمنو نه یولس زامن لرل. د ده دویم زوی محمد اصغر خان، مور غلام فاطمه نومېده، وروسته دی په برطانوي فوج کې شامل شو او د پایلټ په توګه په برما کې خدمت ترسره کړل. د ده مشهور بریګیډیر اسلم خان و. د پښتنو په قبایلي سیمه د انګریز الوتکو په حملو کې یو وخت اصغر خان هم په وزیرستان بمباری وکړې. ده د هند د ویش مخالفت کوو، خو په 1948 کې د ده کورنۍ ابټآباد ته کډه وکړه. وروسته اصغر خان د پاکستان د هوایی ځواک مشر شو. د هند په کشمیر کې د هند په کشمیر کوټلی باغ سیمه کې اوس هم د 1950 زرو شاوخوا پښتانه مش دی.